تورخم کې د افغان او پاکستانی ځواکونو ترمنځ د جګړې امکان. پاکستان څه غواړي او افغان ځواکونو څه ویلي دي؟ دا هر څه په دغه ویډیو کې وګورئ او مینا ټی وی چینل هم سبسکرایب کړئ. افغان ځواکونو تورخم کې د پاکستانی تاسیساتو د جوړېدو مخه نیولې چې پاکستانی لور یې په مقابل کې د مسافرینو پر مخ د تورخم دروازه تړلې. د ننګرهار چارواکي وایي چې پاکستانی لور یې له پخوا غوښتل نوې د آبادۍ چارې ترسره کړي او نن یې تازه تحرکات کړي چې افغان ځواکونو یې مخالفت کړی او په مقابل کې پاکستانی عسکرو دروازه تړلې ده. د والي ویان اتولا خوګیاڼی وایي چې د تورخم دروازې د بیرته خلاصېدو لپاره هڅې روانې دي. بلخوا راپورونه وایي چې دا مهال تورخم کې پاکستانی او افغان پوځیان یو بل ته ګوته په ماشه ناست دي او افغان ځواکونه وایي چې له مرکزي حکومت څخه تر څو ورته امر نه وي شوی هېڅکله به پاکستان دې تاسیساتو ته پرې نه ږدي. ویل کېږي سلګونه کسان چې پکې ښځې او ماشومان هم شامل دي او دغه راز سلګونه لارۍ چې په خوراکي او نورو توکو بار دي دواړه لورو ته بندې پاتې دي. د یادونې ده چې د ډیورنډ کرښې په اوږدو کې د پاکستان له لورې د تاسیساتو پر جوړېدو د افغان حکومت چوپتیا ګڼې پوښتنې راولاړې کړې دي. د سیاسي چارو یو شمېر شنونکي بیا په دې نظر دي چې د افغانستان حکومت پر ډیورنډ فرضي کرښه له پاکستان سره معامله کړې ده. تېره اونۍ ګڼ شمېر پاکستاني چارواکي او د پاکستان صدراعظم عمران خان کابل ته په سفر راغلی و او له افغان چارواکو سره یې د تازه همکاریو او دوه اړخیزو اړیکو د پراختیا ژمنې تازه کړې. درنو لیدونکو د دغې موضوع په اړه څه وایي؟ خپل نظریات مو راسره په همدې اړه په کمنټونو کې ولیکئ او د نورو ویډیوګانو لپاره مینه یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب کړئ.